دروغ دی کاروبار دی کنائن دی بکی زبانی سن مننو دی جنت کا دروازہ دروغ دی کاروبار دی سپدوو شیطانا کے ایسی پکلی پوسی یہ رکلا دا اللہ نا کے لندے پر دو دکڑے مطلی پکی دی زانا سن سب رسنوان چاہی جی زم پسی رو زبانی سن مننو دی جنت کا دروازہ بانا څنګه صبر سماج دې ځان مسلمانۍ کوي خپل باندې الله یا دې پر رښتې دښمنۍ کوي دوه من لوټ یو طرف ته دې معنی خلک دې نو کتر ته د نسبت تقاضا باندې څنګه باندې نو دې جنت په دروازه باندې او خلک کوی دې دارا متبر ادا ټولا دانا دې سنت برابر ادا استاد دې معنی نه تمام دنیا خبره قبر دې دمان نشمار شي پر اوزا باندې څنګه باندې نو دې جنت په دروازه باندې تامل منشتے دے تبوت کی گناہگار نکی اقبل کالا کی کین نکی زان روغ و تولگار نکی حق بیان کئی اللی رحمان برائی تارا اس کلا تنگی کی دبروازی پر خیزہ بانی اتنگ بنا نوزی دے جانات پر دروازہ بانی بنا مزمرا کرو وی کہ دے دیر بلالت کی کم انسان لا دے دنیا دا ایسوس پر پتاوان لا دے دنیا امر دے جنی مازی گر دے بینوازی کی سندر اور شاہ جہان لا دے با عمر منگولی وقت تیری کدامان دا نسو سکی دا قرآن لا دنی قیب و اختزان پا غوغ بکن کی پا پختو جہالت دا نیمان لا زدی وقت پختانوالا ایتیار سا لانتی کا ازازی زم شیطان لا یو اولاد با مرکانہ کی لانوشی شورخار و ملنگ لی رحمان لا ولا من الاسکری و ویسی مطلب اچو چچا سا فور کئی یا رسلی اور سڑے دا پار غریب نصور کئی دی انسان کا غیر انسان تا معلومی کی دا بے ذاتا تا بے ذاتا فور کئی دا بے مانا تا یو دے پزارا مزا کی دا گرب تا دے کی روز تا زور کئی دا قسمت بھی کلی چاری نبدلی کی بخیل اخی بے مطلب اشور کئی کی دا مور اپنا رستا واسی دا سری تی پتلا تو جدفی ورور کئی دا ملنگا لی رحمان پی خفاکی گم خلق ازرمی کو گوگل کی ور کئی رحمان کی تربور سے بجنیش کو لے گی پلے میں جوڑا کل والا مکہ مارا کل میں نہ جاؤں وہ جنجیر پر غلانے کی پر نوی بے شرمائی کی دستو پچانے ترخ کو انسے دیو خاتہ دارا وہ المکہ رے کوکنا رہا المکہ رے یقین پتیو کی قیم پوڑر کی تیاری کی دا زمنگ بدنامی دا تیارہ دن شرمی دا وہ راگی رے کم بزور و نجری و نسالو رو دا یوکو کی بودا اخلو کی غاسنو کباڑو جیتا میں والا رو ولار بغضب و نفرش تن مذب و دخار اپو وقتو بانی راو باید نسوار او المزاری گوگنار و از قدار امیل سوزی زانولا فزنده جی دفلانی که وطن که تسوالی شلک اتزا بابو سایب لمزا بابو نو کردادا یا غیس تا پکردا آیا خود ان اللہ لکه خطا پسپالکی سمکین پکالکی نن آر سڑے ملک دے پسکن خود کسپک دے مومن خود کسپک دے تپوز نسل نشتا جی جولائی کنجارا و المکار گوگنار و تپوز رسا ولی نشی پا خوش مربن بلشی حکومت رای تار کرے نجی کسپی دی نبارا و غرزر خود گرد خرمی دلے خود دند و خود دلے ساکر با در آواخو سی ورزم غلانی لازو کیو بیمانی لازو سپینی دی او در رنگ خود دانی که بدرنگ پلاس کدی میوانی در تسکو و زنار و المکاری کبنا